نن زه تاسو ته د انګلیش ګرامر یو ډیر انټرېسټینګ یو ډیر امیزنګ یو ډیر مفید ټاپک چې دی هغه زه تاسو ته ښیم او هغه د موږ سره په پارټس اف سپیچ کې کنجنکشن. نو کنجنکشن چې دی د دې مثال داسې دی کاغه سپوکن لینګویج وي او کاغه ریټن لینګویج وي، نو په هر ځای کې د دې مثال داسې دی لکه د یو کنیکشن، دا کنیکشن پیدا کوي. لکه د دې مثال تاسو داسې اخیستی شئ لکه په یو کنسټرکشن کې، په یو بلډینګ کې یو عمارت چې موږ جوړو او د هغه عمارت په جوړولو کې کم کردار سیمټ ادا کوي، نو دغه شان کردار چې دی نو په دې کې په سپوکن لینګویج کې او په ریټن په دواړو کې چې دی نو دغه شان کردار هغه ادا کوي کنجنکشن. نو دا کنجنکشن دې ته موږ وایو حرف ربط. ربط مطلب یعنی دا کنیکټ کوي دوه سیزونه د یو بل سره، کاغه دوه الفاظ وي، کاغه دوه فریزز وي، کاغه دوه کلوزز وي او کاغه دوه سنټنسز وي یا دوه آیډیاز وي، نو ارڅ چې دي نو هغه دا یو بل سره کنیکټ کوي. دا یو ډیر لوی د کنیکشن کردار ادا کوي، د لینک کردار ادا کوي. ها ترڅو پورې چې د دې کنجنکشن د مینینګ تعلق دی، نو کنجنکشن چې دی دا گریک ورډ دی، یونانی لفظ دی او د دې مطلب دی ټو لینک، یعنی چې یو دوه سیزونه ته یو بل سره لینک کې کنیکټ کې جوړوي، ریلیشنشپ قائمه، نو دې ته ویل شي کنجنکشن. دا خو چې دی نو د دې لفظ مینینګ شو. پاتې شو د دې ډیفینیشن. نو د دې ډیفینیشن دی conjunction is a word or group of words connect two words, two phrases, two clauses and two sentences to each other. Conjunction is a word or group of words. Conjunction چې دی دا یو لفظ دی یا د الفاظو یو مجموعه ده. Connect two words, two phrases, two clauses and two sentences to each other or two ideas. نو دا چې دی نو دوه الفاظ، دوه فریزز یا چې کوم ته مونږه مطلب محاوره وایو، یا دوه جملې یا دوه کلازز، دا چې دي نو دا یو بل سره کنیکټ کوي. یعنی په آسانو الفاظو کې تاسو دا په ذهن کې کېږدئ چې کنجنکشن چې دی نو دا همیشه دپاره په یو سنټنس کې، په یو پیراګراف کې، په یو سټیټمنټ کې، په یو ایسے کې چې سم وي نو په هغې کې کنیکټیویټي پیدا کوي. کنیکټیویټي پکې پیدا کوي، کوهیسیفنس پکې پیدا کوي، کمپریهنشن پکې پیدا کوي او کوهیژن پکې پیدا کوي چې دا یو بل سره یو ځای کې یو آیډیا کلیر کی. نو د دې په ذریعه باندې آیډیاز چې دي هغه یو بل سره کنیکټ کیږي او هغه کلیر کیږي. دا شو د کنجنکشن کمپلیټ ډیفینیشن. ها اوس د دې تاسو ته زه مثالونه در کوم چې دا څنګه دوه الفاظ یا فریزز یا کلوزز یا سنټنسز یو بل سره جوړي. نو موږ سره ټو ورډز دپاره دا مثالونه موږ سره دي. She is beautiful and intelligent. She is beautiful and intelligent. یعنی هغه خوبصورته او ذهینه ده. Beautiful and intelligent دا یو ورډ شو. دلته به مونږه په پارټس اف سپیچ کې دا نه ګورو چې مطلب دا ایجکټیو دی که ناون دی که پروناون دی. مونږ به دلته کې محض چې دی نو دې ته ګورو چې دا یو لفظ دی. نو مونږ به دغه به مونږ نه دغه کوو ځکه چې د دې دلته کې تعلق دغه څیزونو سره نشته، بلکې دا چې دي نو الفاظ یو بل سره یو ځای کوي، نو که هغه هر یو وي. نو دلته کې مونږ سره بیوټیفل دا یو ورډ دی، یو لفظ دی، او انټیلیجنټ دا بل ورډ دی یا بل لفظ دی. نو دا دواړه الفاظ چې دي دا یو بل سره لینک شوي دي، کنیکټ شوي دي د دې اینډ په ذریعه. لکه که دا اینډ ته مونږ وباسو شي از بیوټیفل انټیلیجنټ، نو د دې معنی چې دا هغه به دومره کمپریهنسیو نه وي. نو دا په دې جمله کې یو کنیکشن پیدا کوي، یو لینک پیدا کوي په دې دواړو الفاظو کې. دغه شان علي اینډ احمد آر ګډ فرینډز. علي او احمد چې دي دا ډېر ښه دوستان دي. نو دلته کې معنا یعنی علي اینډ احمد، علي او احمد، دا او چې دی نو دا ټو لینک ټو کنیکټ. دا علي او احمد چې دی دا یو ورډ دی، دا بل ورډ دی، دا یو بل سره کنیکټ کوي. دغه شان ټو فریزز. فریز چې دی دا بیسیکلی مونږ سره د ورډ او د کلاز په منځ کې چې کوم سټرکچر دی نو هغې ته مونږه فریز وایو. نو فریز چې دی نو دا د یو لفظ نه زیات وي.
صحیح ده. نو دلته کې مونږه دا د فریزز اگزامپل ورکو چې کنجنکشن چې دی نو هغه دوه فریزز هم یو بل سره ملاوي. لکه I work hard at school and at home. I work hard. زه یعنی سخت مهنت کوم یا ډیر زیات کار کوم په سکول کې او په کور کې. نو دا and چې دی at school دا یو فریز شو. ګورئ at دا د یو ورډ نه زیات دی، یعنی at یو ورډ دی او سکول بل ورډ دی، نو دا ورډ نه دی بلکې دا فریز دی. دغه شان at home نو دا هم دوه ورډز دي، نو دا فریز شو. نو دا یو فریز شو، دا بل فریز شو. دا دواړه فریزز چې دي د دې and په ذریعه دا لینکډ شوي دي، کنیکټ شوي دي. I work hard at school and at home. Number 2, do you like tea with sandwich or cold drink? ګوره tea with sandwich دا یو فریز دی ځکه چې د یو ورډ نه زیات دی. cold drink دا هم یو فریز دی د یو ورډ نه زیات دی. نو do you like tea with sandwich or cold drink؟ آیا ته چې دی نو چای او سموسه خوښې؟ میلمه دی که نه؟ نو خامخا څه تواضع او خاطر خو به کوي. نو هغه ته تاسو وایئ چې یاره ته سموسه او چای څکې او که نه کولډ ډرنکس کې. نو دا یو فریز شو او دا بل فریز شو او دا موږ سره شو کنجنکشن. نو د دې کنجنکشن په ذریعه باندې دا یو بل سره میلاو شو. ښه راځو اوس کلازز ته. نو کلازز چې دی نو کلازز او سنټنسز کې فرق دی، دا به بیا تاسو ته په بل کلاس کې زه وښیم. خو دلته کې به موږ صرف دا ګورو چې کنجنکشن چې دی نو دوه کلازز څنګه یو بل سره کنیکټ کوي. They will earn much money if they work hard. They will earn much money. هغوی به ډېرې پیسې وګټي if they work hard. که چېرې هغوی سخت مهنت کوي یا ډېر کار کوي. They will earn much money. نو ګورئ دا خو سنټنس دی، خو هر یو سنټنس چې دی نو په هغې کې یعنی هر یو سنټنس چې دی نو هغه کلاز وي، خو هر یو کلاز چې نو هغه سنټنس نه وي. نو they will earn much money نو دا یو کلاز شو. if they work hard دا بل کلاز شو. نو دا یو کلاز چې دی دا کلاز چې دی they work hard دا د دې کلاز سره د دې if کنجنکشن په ذریعه باندې یو بل سره میلاو شوي دي. نو they will earn much money if they work hard. نو دا دوه کلازونه یو بل سره د دې کنجنکشن په ترو باندې لینک شو، کنیکټ شو، مربوط شو. ها نمبر 2 دا موږ سره دی 3 دا نمبر 4 شو. 4 موږ سره 2 کلازز چې 2 سنټنسز دا ملاوي. ګورئ it was still painful so I went to see the doctor. ګورئ it was still painful دا یو سنټنس شو. I went to see the doctor یعنی ما ته اوس هم درد محسوسېدو یا اوس هم درد نو زه د دې لپاره لاړم چې ډاکټر وینم یا ډاکټر ته ځان وښیم. نو it was still painful دا یو کمپلیټ سنټنس دی. I went to see the doctor او دا هم یو کمپلیټ سنټنس دی. یعنی په دې کې ګوره دا چې دې سره کمپیر کړي نو په دې کې دا یو کلاز دی او دا بل سنټنس دی. نو دا سنټنس آلریډي کلاز دی، خو دلته کې چې دی نو دا دواړه سنټنسز دي. نو دوه سنټنسز هم د دې کنجنکشن په ترو باندې هغه مونږه یو ځای کړي دي. نو نور مزید د دې په باره کې به تاسو ته په نیکسټ ویډیو کې زه به مزید نور څیزونه ښیم. نو امید دی چې ډېر ښه به پوه شوي یې. ما په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. د الله په امان.